بسم الله الرحمن الرحيم. قدر منو ماسيلينو دي اونلاين درس بو پروگرامونو قدوام من دي سلارم سن دي نڑي والاڑي کو اصول کو مضمون کے یو درس دا هم راضي سے پو نڑي والا سطح من دي نڑي والاڑي کے مطالعہ سیڑنا ولی ستونزمن کار دا ولی مشکل کار دا دي سیڑل ولی په یو شکل سے لکه نور مضامین څېړل کېږي یو نتیجه ګیري ته راوځي د نړیوالو اړیکو کې په بحث کې دغه بحث ولې نتیجه ګیري خاصه نه ورکوي ولې خاص معیارونه ورته موجود لري په دې بحث کې راځو د سید عبدالی قوام چې یو مطرح سیاستمدار ده سیاستپوه ده د نړیوالو اړیکو د علم یو غټ عالم ده دو دغه ستونزې یا مشکلات په پنځو کټګوریو ویشلې دي او بحث یې کړی ده راځو اول دې ته چې د اول بحث دا ده چې ولې نړیوالې اړیکې په یو شان نه څېړل کېږي چې باید وڅېړل شي لومړۍ ستونزه دا ده چې په نړیواله سطح باندې د نړیوالې ټولنې نا انډولي او نابرابري ده نړیواله سطح که تاسې وګورئ یو هیواد ډېر قدرتمند ده بل هیواد ډېر کمزوری ده بل هیواد ډېر نفوس لري بل هیواد کم نفوسه ده بل هیواد ښه اقتصاد لري بل هیواد اقتصاد کمزوری ده بل هیواد قوي نظامي ځواک لري بل هیواد یې نه لري نو په دې اساس باندې هغه د ریالیزم د مکتب د غوښتنو د تقاضاو پر اساس که موږ وګورو خاص څېړنې مشکل دي په دې خاطر چې یو به مثلا قدرت به پیسه وي د بل هیواد قدرت به نفوس وي د بل هیواد قدرت به نظامي ځواک وي بل هیواد به صحیح قوي ډیپلوماسي وي نو په دې اساس باندې په نړیواله سطح باندې نا انډولي او نابرابري موجوده ده او نړیوال اړیکې خاص تعریف نسي ورته پیدا کېدی په دې خاطر چې هر هیواد ځان ته هغه کوم مسایلو کې چې غښتلی وي په هغه اساس باندې نړیوالې اړیکې تعریف کوي دا یې لومړنۍ ستونزه وه دوهمه ستونزه په نړیواله سطح متعدد بدلونونه دي د متعدد بدلونونو نه مطلب دا ده چې په نړیواله سطح هغه علتونه علت او معلول چې په نړیواله سطح موجود ده د هغه لپاره خاص یو دلیل چې مشخص دلیل ورته موجود وي هغه دلیل نه ده موجود نه سي پیدا کولی لکه مخکې مې یادونه وکړه ځینې علتونه په ډېر وړو وړو مسایلو پورې تړلي وي ځینې هیوادونه هغه نه په ډېر سادګي ځان باسي مثال داسې ویلی شو چې د ملګرو سازمان ده ملګرو سازمان که تاسې وګورئ د هغې جامع ملل ته وګورئ ملګرو سازمان ته وګورئ د هغې پس منظر ته وګورئ دائمې د هغو هیوادونو طرفداري کړې ده چې هغه قدرتمند هیوادونه دي او پیسې فریمان ورکړې دي نو په دې اساس باندې یادوي کولی شو چې دلته علت او معلول خاص نه شو پیدا کوی نو په دې اساس باندې هم په نړیوالو اړیکو کې دا ستونزمنه ده چې صحیح حقیقت ته ورسېږو دریم بحث چې داسې دریم بحث چې نړیوالې اړیکې مطالعه ستونزمنه کوي هغه په د عاملینو یا غیر حکومتي لوبغاړو شتون ده په نړیواله سطح باندې که موږ وګورو دولتونو تر څنګ ځینې نور عاملینو موجود دي هغه لومړی عامل دولت ده چې دولت د دولتونو تر منځ اړیکې ایجادوي اما د هغه تر څنګ انقلابي سازمانونه څو ملیتي شرکتونه غټ احزاب او ګروپونه دا هم په نړیوالو اړیکو باندې خاص تاثیر لري یعنی که چېرته د دې مطالعه موږ ونه کړلی شو او صحیح دقیق ارقام تر ونه باسو نو دا په خپل ذات کې په نړیوالو اړیکو باندې منفي تاثیر اچوي شي نو دا په خپل ذات کې د دې بیان کوي چې د نړیوالو اړیکو څېړل ستونزمن دي ځکه دغه ټول موارد باید په نظر کې ونیول شي نه تنها په دولت باندې بحث وشي بلکې په څو ملیتي شرکتونو باندې غټ حزبونو باندې انقلابي سازمانونو باندې چې دا بعضې مواردو کې دولتونه ډېر عمده رول لري دا یې درېیمو
سلام په نړیوالو شرایطو کې زیات تحول او بدلونونه. د دې نه مطلب دا ده چې په نړیواله سطح باندې ځینې هیوادونه دي واړه دي غټ سي غټ هیوادونه دي سره روابط اړیکې مطلب ځینې وړې وړې ساحې استقلالونه تر واخلي استقلال تر واخلي په نتیجه کې څه کېږي هغه هیواد کمزورې سي کوچنۍ سي او په بعضي هیوادونو کې مثلا دیکتاتوري نظامونه وي بعضې جو کې جمهوري نظامونه وي انقلابونه منځته راسي چې دغه ټول شرایط تحولات چې دي یو واحده تعریف دی نړیوالو اړیکو په جریان کې سره اوسي هماغه یو هیواد به وي یو به جمهور به په یو طریقه چلوي بل به جمهور به په بله طریقه چلوي هغه نفوذ به وي هغه بودجه به ورسره وي هغه امکانات به ورسره وي د یو اړیکې به یو ډول وي د بل اړیکې به بل ډول وي تاسو وګورئ هغه هیوادونو کې چې مثلا سیستم موجود وي سمه ده هغه به هغه رئیس جمهوري راسي اما هغه پالیسي او طرحه برنامه او اهداف په هغه پخوانی شکل وي اما بعضي هیوادونو کې داسې وي چې فرد محوره نظامونه موجود وي چې رئیس جمهوري قدرت ته ورسېږي یا رئیس جمهور یو رقم پالیسي مخته بیایي طرحه وړي بل رئیس جمهور بل رقم طرحه پالیسي مخته بیایي دیو ته ملي منافع په یو ډول تعریف شوي بل ته په بل ډول تعریف شوي دي یو لپاره ملي شتمنۍ ملي عایدات یو رقم تعریف شوي بل ته بل رقم تعریف شوي دي یو ته ملي پروژې یو ډول تعریف شوي بل ته بل ډول تعریف شوي دي نو اکثره وګورو چې ورسره تاریخ ته هغه پروژې چې پخوا شروع شوي دي د بل جمهور پر اتک سره هغه پاتې شوي دي بیا بل جمهور راغله دی هغه بیا خپله طرحه جوړه کړې بل اخره دغه ستاره هر یو طرح سره غلی بل طرح هیڅ څه ولې دا د میز سر نه هیڅ څه ولې دا صحه کار کې هغه کار نو توقف کړی دی بند کړی دی او نی پروګرام شروع کړی نو دا چې کتا شو غوړ په نړیواله سطح دا مسله دی نړیواله اړیکو دی چړلو ستونزې زیږوي څلورمه مسله څه ده د کیفیت او عواملو کمیت نه مننه ده دا څه معنا ده دا په دې معنا ده چې په نړیواله سطح باندې کومه دی ریاضی باس تلار سو دوه جمع دوه مسل څلور کیږي هغه په امریکا کې می څلور کیږي که په افغانستان کې می څلور کیږي د کیمیا فرمول که په برتانیا کې وي که په استرالیا کې وي هر چې ته وي هغه یو مشخص فرمول لري اما په سیاست کې په نړیواله اړو کې د ډېر شر نه ده هغه څه چې په نړیواله اړو کې وتره باستي دیپلوماسي یو وادو تر ما ځای کې راغور کړ هغه وازان ته به شکه مې تعریف وی او مشخص تعریف نه ستارته بعضي هیوادو نه سي دیکتاتور او خود مختار پاشایان لري اغه هغه دیپلوماسي او نړیوال اړې کې یو شکل کې بل هیواد بل شکل کې بل هیواد بل شکل کې نو بدی اساس باندې په دې کې واحد تعریف نشي مصرف دی ځکه دا اجتماعي علوم دي اجتماعي علوم کې بیا نړیوال اړې کې سي دا بیخی تحول پذیر دی او خاص میارونو نست رخصه بیا هم میارونو ورطا موجودی خاص هرشان تی پا نور مزامینی کن باید موجود وی لکه موجود تی دی دی مضمون که خاص نست رخصه پینزم و آخرین و مسئله سی دا اگه دی پت و محرم و معلومات تا لاس نلاس رخصه دا تاسی که بگره پا نرایوال سطح دیر قراراتون دی هوادون ترمنس کی اما دا قراراتونه پټ پات کیږي تر اخره پر ډیر وخت پرې کله چې بیا دې موضوع اهمیت له لاسه لاړ سی دا راوزی صحنې ته دا په خپل ذات کې تاسو وګورئ بای سي دي کې دې سي په هغه شکل چې هغه واقعي معلومات ته ورته سره ولري لاسه سره نه لري نو دې اساس باندې بیا هم نړیوال اړیکې ستونزې کېږي مطالعه